دا نازل پشان دا اسارا د بدر کې چې بدر کې اویا قیدیان چې دي اگر آللو عباسی مندوخ کې په اسلام و شرف نو غوم پکې وو نو نبی کریم علیہ السلام دی سره مشوره کولا چې سو کو ابو بکر سے بویل چې دا ستا قوم دے مال بپوالو وسله بپوالو طاقت بپ حاصل کو دی به مسلمانان شي د دی اولاد به مسلمانان شي عمر سے بویلو چې د دین موږ د خیر تمنه لرو دی موږ الته کې تاسو تړ کولې دومره مودا دلته مرادي مقابله در سره کوي داسې به وکړو چې مال تور راکې د بخپل شدارو وجنم او بکر سے بخپلو یا علی سے بخپلو وجنی خپل خپل صدار به وجنو خاص کم جهان پاک ځان به اخلاص کو نبی سامو فرمایل چې عمره ستا مثال د عدی علیہ السلام دی ابو بکر ستا مثال د جبرئیل علیہ السلام دی جو علیہ السلام بدمکی تولیگو چې دین خور راوڑا مکوی سب کیگی آدم سام بی داغ اولاد بی بیا فرمان برداری نافرمانی بی جنت بی دوزخ بی جزا بی سزا بی پناہ و خدای زمانہ پیدائش و غبی عذابی گی اگر مایوس را گئے علیہ السلام لاڑا اگر ورطول پا خدای پناہ غوارم چه لگلم چمتان خورم سختیو کلا اللہ پا قبض دارواح وغا مقرر کر مقصد داو چې ابو بکر سے نرمیو کلا تا سختیو کلا عمل پر دا ابو بکر سے بوشو دی بانی فیدیہ کی خودے شلا چې مال لاوڑے حضرت عباس سے توم دا حکم شو اغویل چې دا خو ما سره نشتا حضرت حضور تو فرمایل چې تراتلی ام الفضل ته دې سویلیو چې دا مال سنبال کا پتہ نه لګي دا په شي وې دغه وخت کې زماړه کې د اسلام رڼاو ګرځیدا د دین بلی سو خبر نو یو زما اهلیت خبرو چې ما ته ویل ایو ذات خبرو ما نو الله دای په نسبت د آیات نازل کو چې دا تاسو لپکار نو چې دا مغستو خو بیا الله تعالی عفو کلا حضور اسلام ډیر خفقان خاره کو ولک عذاب نه یو عمر بخلاص شو ټول باندې عذاب او تکلیف چې دې دار اغلو الله داغه ذکر فرمایي لولا کتاب من الله سبقا کنوی کتاب دا اللہ تعالی دا طرفنا چې مخکې تیر شو چې تاسو تعفدا لمسکم فیما اخذتم عذاب عظیم خامس کړو تعالی درا هغه تاسو غست دي عذاب عظیم فکلوا ما غنمتم حلال طیبا اوس دل حلال دی بس یادت شو خوره تاغنا چې تاسو غنیمت حاصل کړی دی چې په دې فدیه چې کوم دی اغستل دي حلالا طیبا حلال طیب چې نفس خغنی واتقوا اللہ اللہ نو یری گئے ان اللہ غفور الرحیم بے شک اللہ تعالی بخون کے دے اور رحیم دے رحم کون کے دے دا من چکم دے دا پہ ابتدا کے اغا وقت ہو امام سیبوی چے بس پہ دے قیدیانو کیا قتل یا استرقاق دے اور من چکم دے داغے نسخ راغلے اخت المشرکین حیث سقفتموہم مشرکان وجنے چې کوم ځای مومه مسل تکي وجنه من وسره مکوي احسان وسره مکوي ان کله مبادله د قیدیانو کیږي ای سره قیدیان مسلمانان دی یو بل سره تبادل په دې طریقه باندې کوي نو دا کې دی شي بیان دا لسمر کو شروع کیږي د سوره انفال نا د دې رکو مخ کې سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبل الترغیب الى الجهاد او نائزن کذالک مخی ترغیب جہاد تا دلتم ترغیب دی جہاد تا والترغیب الى الحجرت بل دلت ترغیب دی حجرت تا فإن فی بعض سور الجہاد لا بد من الحجرت زنی موقعدہ سے پیخشی کہ بغیر دی حجرت دی جہاد نکیگی وطن با پریک دے آنو بیا بچکم دے جہاد کئے نو دی کے ترغیب چکم دے اگر حجرت توم داراغ پکنو ددی رکو خلاصہ بیان الدفعة الثالثة عشرہ قانون الجہاد بیان دیار لسم دفعی دے دا قانون الجہاد بأن فی المقاصد السیاسیت لا بد من رعایت اقوام المسلمین ممن لهم تعلق بالمرکز بأن حاضروا فمقاصد سیاسیوں کی دعایت دا قومون بلا بدی داغی مرکز سره تعلقی پا دیشان سره چی حجرت کری دکاو که حجرت چکمو
دا علامه د پاره د ایمان او د اسلام و بیان الولایت بین المؤمنین المهاجرین بیان د ولایت ته په مابین د مؤمنینو مهاجرینو کې وعدم الولایت مع المتخلفین عن الهجرت او عدم د ولایت ته عدم د دوستۍ ده د متخلفین سره د هجرت نه والترغیب الى النصرة مع المتعلقین بالمرکز او ترغیب د نصرت ته د متعلقین د مرکز سره والترغیب الى الجهاد او ترغیب دے او چکم دے دا جہاد تا وان ترک الجہاد سبب الفساد الکبیر او کہ جہاد پریک دے دا سبب دا فساد کبیر دے والتذکیر بما بعد الموت او پنور کول دی پاغ واقعاتو کہ پست مرگراتن کی دی یا ایوہ النبیو اے نبی علیہ السلام قل لمن فی ایدیکم من الاسرا وهغه چاته چې ستاسو په لاسونو کې د قیدیانو نه یعلم الله فی قلوبکم خیرا په شرط دی که عالم الله پاک ستاسو پړونو کې د خیر ستاسو کې خیرونو بیا به خدای ته معلوم خود نو یؤتکم خیرا مما اخذ منکم درب کې شي تاسو ته بهتر داغنا چې تا ناغست شوی دی ويغفر لكم تتم مغفرتم کی والله غفور رحیم اللہ تعالی بخون کے دے اور رحم کون کے دے یو خو خیر دا دے کہ تاسو اسلام بانی بمشرف شے پا ایمان بمشرف شے نو اللہ بدل ایمان و اسلام در کی بل مال بمزیاد سی حتی عباس سے بوائی کہ زمان تقریباً 6 غلامان دی او ہر یو تجارت کی او کم از کم تجارت پا 6 زرو کی کئی دا غورا دا غینا تیلا اللہ خمقام بیا ورکنو مالدار شو او چکم دینو سرخروئی ہر سپکرالن ویریدو خیانتکا بدھت دے کدی رادلی خیانتستا نو فقط خان اللہ بیا تخپکی گما دی خیانت دا اللہ سر مخکم کردے مخکی پیغمبرانو سر خیانت کردے فامکن منہم اللہ قدرت ورکو پا دوی باندی او چکم دینو پا بدر کے قتلن و اسرن سو قتل شو اسو قید شنو واللہ علیم حکیم اللہ صاحب دا علم دے اور صاحب دا حکمت دے دوست ترغیب دے ایمان تا ہجرت تا جہاد بالمال تا جہاد بالنفس تا ان الذین آمنوا بشا کسان کے مومنان دی وہاجروا و ہجرت کئی وطن پر خود دی دا پار دے اعلاد کلمت اللہ وجادوا باموالہم پخبلو مالونو بانی وانفسهم بنفسونو بانی فی سبیل الار د خدای کې والذین آووا ونصروا آکسان چې زیور کړی د نبی علیہ السلام ته مؤمنانو ته او امداد کړی د دوی چې انصار دي اولئک بعضهم اولیاء بعض دا کسان بعض دوستان د بعضو دي والذین آمنوا آکسان چې مؤمنان دي دې سره به تاسو تعلق کوئ دې سره به نصرت کوئ د دې به امداد کوئ والذین آمنوا آکسان چې مومنان دي ولم یهاجروا اجت نه دې کړي وطن نه پرې خو دې مالکم من ولایتهم من شای نه تعال درا د دوستۍ د دینا د سشینا دی سره به تعلق چې کم دې دانه ساته بلکې د دې ارسم ستاسو دم دی میز کې نشته ده ځکه دلته واقع کې اختلاف د دار راغې مانعی میراث سره میدان چهار رق قتل اختلاف دین و دار مواند میراث سلور دی رق دے قتل دے اختلاف دا دین دے اختلاف دا دار دے نو دی ستا سر بیا تعلق نشته ده حتی یهاجرو تردی چی دی ہجرتو کی وین استنصروکم فی الدین کدیستان طرف نے امدادو کی دا دین پا بارکے دا دی مثلا دو تو طاقت نہیں تازن امدادو غاری فعلیکم النصرو تاسو باری بے امداد دے الا لا قوم بینکم منهم میثاق مگر پدا سے قوم میں امدادی سر نہ کوئے چستاتو دی پمینس کے وعدی مصالحتی وعدہ بنم آتا ہوئے واللما تعمل بصیر آج عمل کوئے تاسو بیناد فیجادیکم والذین کفروا داد مومنان بالمقابل ذکر کئی آکسان چے کافران دی بعدم اولیاء بعدن بعد دوستان دا بازو دی نو الا تفعلوه نو چے دوستان دا بازو دی نو ستاسو دا دی پمین کیس نشتا دے دا کافر نہ مسلمان میراث نہ ہوئی
ادي مسلمان نه کافر میراث نوړي کفر چې دی دا معنی د ارث لپاره دی الا تفعلوه کچری تاسو دا کارو نه کوي چې تولید مؤمنانو دا او قطع د کافرانو سره دا تكون فتنه فی الارض شی به فتنه پزمکه کې و فساد کبیر ډیر لوی فساد به جوړ شي بیا به کفارو غلبی او تاسو به جهاد کوي نه والذین آمنوا آکسان چې مؤمنان دي وهاجروا هجرت کړي وجادوا فی سبیل الله جهاد کی د الله په لار کې والذین آووا ونصروا آکسان چې ځای ورکړي دي نبی سامو مهاجرین ته او امداد کوي د دې چې انصار دي اولئکم حقا دا مؤمنان دي په حق سره کرا دا بیا ایمان بالموافات مسئلې ته اشارت کړي لهم مغفرة ورزق کریم دی د پاره مغفرت او بخشش ته او دې رزق مکرم دی خیر رزق بولا الله تعالی ورکی والذین آمنوا من بعد ان ایمان پس لدینا وهاجروا هجرت کړي وجاهدوا جهاد کې معکم د تاسو سره فولئک منکم دا د تاسو نه دی رحم بعد مولا بعد فی کتاب الله او صاحبان د خپل ولای با اولادی په بعض سره په کتاب د خدای کې معلومه شولا چې مزار د میراث دا په دې صله رحمه باندې دې په خپل ولای باندې دې ابتدا کې به وسړي بل سره وعده وکلا هغه ته سلمی سلم کا وحربی حرب کا ترسمنی وارثو من کا زما سول بستا سولی زما جنگ بستا جنگی زبطان میں تب زمان میراث وړي دا چې کوم دینو بدی موالات په طریقه باندې میراث وړي شو او چې کله دا آیات راغې نو بس هغه د موالات مسله چې هغه ختمه شولا اوس په مدار د دې په قرب دی چې څومره نږدې وي نو حق به د قریبي بیا به د پاره د بعید وي چې قریب موجود وي نو بعید ته به محرومي دی به دغه د پاره حاجبي ان الله بكل شيء علیم بشک الله ته هر چیز باندې عالم دی بعد معلوماتونه دادی چې دا دلته ذکر شو دا بل صورت شروع کیږي دی ته سورۃ التوبه وایي کدی کې د توبې ذکر ډیر راغله دی ډیر ځای پکې د توبې بحث راغله دی نو دې دا او نامولي سورۃ توبه سره دا چې کوم دینو تسمیه د کل شو په اسم د جز سره څنګه چې د دینوم سورۃ توبه دی دې ته سورۃ براءت وایي ځکه دې کې اظهار د براءت ته د کفارنا او د براءتن کلمه په سر د دې سورۃ کې دا ذکر دا نو دام تسمیه د کل شو په اسم د جز سره دې ته سورۃ مدمدمه وایي که دمدمه معنا هلاکت ته دا سبب د پار د هلاکت ته منافقینو او د کفارو دی دې ته سورۃ منقره وایي که تنقیر معنی او شی لټول دي دې کې د منافقانو تنقیر شوی دی دای پوسټ مارټم پکې شوی دی ډټه په ډټه اورېدل منهم دا غي تجزیه چې کوم دی نو دا شوی دا دې ته سورۃ مخزیه وایي ځکه دې سره خزي او رسوایی را د منافقانو دې ته سورۃ فاضحه وایي دې سره فضیحت د منافقانو راغله دي دا ډیر نمونه دي د دې سورۃ لپاره خو د دې په سورۃ کې ابتدا کې بسم الله نشلی کله هغه عثمان سے من تپوس شوو سو خود دی وجه دا بیانی چې د دې پسر کې اعلان د براءت ته نو دا یو عذاب دی او بسم الله خود پار د رحم دا ځکه نشلی کله خو څوک په سوال کی باندې ځنې سورتونو په ابتدا کې ویلون راغله دی ویل للمطففین ویل لكل مذلمزه التم دا عذاب ذکر د سره کلمه ذکر کیږي او عثمان سے دا ویل چې طریقه داوا جو صورت بنازلی دو نو بیا با بسم اللہ رالا نو بیا با پتہ لگے دا کیا صورت ختم شد بل شروع شد دینا حضور دا دی ذکر نو فرمائے لے دا کلمی متعلق داغی صورت مضامین او دا دی سے بل سر متراسبو دی وجنا مادی سردائی او زیکو او دی که میں دا بسم اللہ انلی کلا سوک دلتوی دا بوائے اعوذ باللہ او من النار ومن شر الكفار من غضب الجبار اجل الله ورسوله وللمؤمنين دا کلمات بوئے پدید دی ومهما بدأت براءتا لم تكن مبسملا چکل سورہ ابتدا کے وائے نو بسم اللہ بنو وائے کمنز کی بیا وائے نو بیا با بسم اللہ وائے
لیکن ابتدا کې د سورہ توبه بسم الله بنوای دا سورت چې ده په اعتبار جمعي سره نهم سورت ده او په اعتبار نزول دیال د پاسه سلم سورت ده سورہ مادنه د رسو نازل شوه ده هغه چې کوم ده 12 د پاسه سلمو او دا دیال د پاسه سلم ده د دې سورت ما قبل سره دا ربط مناسبت ته چې مخکې بیانو د ولایت د کفارو د ممانعت او د کفارو د دوستۍ کول کې د بازو سره او دلته اعلان د براءت ته د کفارو نام لکه دا د خدای دشمنان دي د رسول دشمنان دي د مؤمنانو دشمنان دي د اسلام دشمنان دي او دارن لمخ کې ترغیب جهاد تا او دلته ترغیب د جهاد تا دا ما قبل سره د دې ربط مناسبت ته کان فيما قبله بیان ولایت الكفار بعضهم مع بعض وهنا اعلان البراءة منهم فانهم اعداء الله ورسوله والمؤمنين والترغيب الى الجهاد كما فيما قبله د دې صورت موضوع چې دا اعلان الحرب مع الكفار وبيان البراءة منهم اعلان د حرب دی د جنگ دی د کفارو سره د جهاد دی او بیان د براءت ته لدینا کہ دین اظہار د براءت کنا درم منیر کو خلاصہ بیان المسائل الاربعۃ بیان د سلور مسلو دے کم اعلان الحرب د جنگ اعلان یو والامحال للتفکر او مهلت ورکولی د سوچ د پارا دی کفار منکرین تا سوچ د پارا موقع ورکئے والامحال او دا مهلت دے دا پار تفکر و معادل مدت المعینتی بل دی کی سو قسم خلقو ذری خلقو سر معادشی ہوا مدت کی معین ہوا دمر بستاف سر مصالحتی ذری مدت غیر معین ہوا نو دی کی بیان دے دا معاہدین و دا مدی معینی اور دا معاہدین و دا مدی غیر معینی اور ترغیب دا توبیتا اور تذکیر دے بما بعد الموت دا چکم دے اور ترغیب دا ایفاء عہد تا ان العہد کان مسئولا دا وعدے سوال بکیگی دا دی رکو خلاصہ دا بیان دا مسائل اربعو اعلان دا جنگ مہلت ورکول دا پار دا سوچ بیان دا معاہدین دا مدی معینی او بیان دا معاہدین دا مدی غیر معینی دا خو اغا سلور مسائل شو بل پدی کے ترغیب جہاد توم دے ترغیب توبے توم دے تذکیر بما بعد الموت دے اور ترغیب دا ایفاء عہد تا دا چکم دینو وعدہ بانی بہو مفاق ہے براءت من اللہ ورسولہ هذه براءت دا براءت تے بیزارخ کار کول دی دا جانب دا اللہ نا اور دا جانب دا رسول اللہ نا چاہتا واصلت الى الذین عہدتم رسیدن کے دا براءت اگر چاہتا کہ اغی معاہدہ کی تاس وغی سرا دا مشرکین نام فسیحو فی الارض سیرو کے تاسو پدمکہ کے 4 اشہر سلور میاشت اول لدی شوال دے اللہ مسیطی داوئی اور جمہور چکم دے اغی وی چنا یوم دا نحر دا او عام علماء ترجیح دیلہ ورکی 4 اشہر سلور میاشت وعلموا انکم غیر معجز اللہ تاسو پوچھے تاسو عجزون کے اللہ لرنے دا خدای دا قدرت نفوت کے دے نشے وان اللہ مخزی الکافرین بشک اللہ تعالی رسوا کون کے دے دا کافرانو کنو واذان من اللہ اعلان دی جانب دا اللہ نا اور دا رسول اللہ نا الى الناس خلقتا یوم الحج الاکبری پرز دا حج اکبر بانی حج اکبر چکم دے دا یوم النحر توئی ذکر چی عمرہ چی دا حج اصغر دے ایک بس طواف دے و سائی دا نور سبکی نشتا اور دا حج افعال دیر دی نو دیتا حج اکبر وئی سوک حج اکبر دیتا وئی چی دیومیر عرفہ راشی دیومیر عرفہ راشی وئی ذنی روایتو کہ دا یہ فضیلت چی دے دا راغلے دے ان اللہ بریء من المشرکین دا اعلان دا دے کہ بے شک اللہ بیزار دے دا مشرکینونا ورسولہ اور رسول دا اللہ تعالی بیزار دے دا مشرکینونا اگا علی صاحب چکم
دغا اسود دوئلی تا حکم کړو چې انحو نحون چا تلاوت کو ان لبری من المشرکین و رسوله ہوئے دین چې خدای بری مشرکان د رسول نه بری دے او ته انحو نحون یو قانون بیان کا نو اسود دوئلی دا درې جملې وویل کل فاعل مرفوع کل مفعول منصوب کل مضاف الیہ مجرور فاعل با مرفوعی او مفعول با منصوبی او مضاف الیہ با مجروری د دې درو جملو نه د نحو بنیاد اونخته بیا په شیخ عبدالقادر جرجانی راغه او عامل در نحو صد باشتنین فرمودان شیخ عبدالقادر جرجانی پیری خدا اور پسی بیا چه دینو شعر متعامل لاغه نظم متعامل لاغه کافیه رالا شعر جامی رالا عبدالغفور راغه عصام راغه رو نحو چه کم دے دا جات او بنیاد دی درو جملو نان خطه دے باقی اغی چه کمو عرب آخو اہل لسانو داغی چه کم دے نو نحو تا ضرورت نو چه کافیه ویلے شعر جامی ویلے وے او ترکیب ازدہ کرے زنجیری ترکیب دے مثالی ترکیب دے داغی دی تا ضرورت نو کن فَإِن تُبْتُمْ کچرتا توبو باسے فَو خَيْرٌ لَكُمْ دا تاسو بہتر دا وَإِن تَوَلِّيتُمْ کتاس اعراضو کہے توبنو باسے ام پا کفر کلک کہے فَعْلِمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ تاسو پوچھے تاسو عجز کون کہ اللہ درنے ہے بشر الذین کفروا خبر ورکا آکسان تی کافران دی بشر پمانا دا انذر سر دے دا استحارت حکومیہ دا بعذاب علیم عذاب دردناک سرام الا عاهدتم من المشرکین آکسان تاس معدق دی سر دا مشرکینونا ثم لم ينقصوکم شیئا بیا دی نقصانی تاس پیشکی وعدن ماتی ولم يظاهروا علیکم او دیم غالبوم نکی پتاس مقابلوم دا چاسنگ احدم دیوتن سرا بل چاس امداد ساس مقابلہ کی نکی نو فأت غیر جانبداری فأتموا الیہم عہدہم تام کئی دیتا وعدد دی الى مدتہم ترخپلی مدے پورنو ان اللہ يحب المتقین بشک اللہ خوخی پرہیزگاران فیزن سلخ الاشر الحرمو چکل تیرش اشر حرم چغسلور میاشت دی حرام اشر چہارن دے مکرم رجب ذی قعدہ ذی الحجہ محرم دا اشر حرم سلور دی دا دری متوالی دی پر لپسی ذی قعدہ ذی الحجہ محرم ایو رجب فرد دے آپ کی زان لدنو فقط المشرکین حیث وجدتموہم وجہ مشرکان چکم زیمو میں وخذوہم او نسے دی وحسروہم قیدوئے بندوئے محاصرے کوئے وقعدو لهم کل مرصد دی تکینے پہر زیدت لود دی کی طریقاً یسلکونہو چی دی پکملار جی لارے و تونی سائے فَإِن تَابُوا کدی توبو باسلا وَاقَامُوا الصَّلَاةَ او منزے ادرو وَآتَوُا الزَّكَاةَ و زکاة ورکو فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ بیا مسلمانان کی لارو تخالیق ہے بیا ان اللہ غفور الرحیم بشک اللہ بخون کے رحم کون کے لئے وَإِنْ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ پشرط دی کہ یو تند مشرکان طلب دامن کستا سنا تانا فاجرہ دل امن ورکا حتی ان کلام اللہ دے دا خدا کلام ووری ثم اولو مأمنہ بے ارس دے دا امن تا ذالک بینہم قوم لا علمون بندود فتبدی خبری سرا دادا سے قم نپوئی گی دل تا حرف شد داخلی کی بفعل بانی احدن اسم دے دل تبدیدی مفسر محضوب دے ان استجارکا ہمیں استجارکا اگر مفسر حذف شو اقامت مفسر و مقام مفسر بانی کیف یکون للمشرکین عہد دا بیمر کو شروع کی گی دا سورہ توبہ نا دا دیر کو مخ کی سرا دا عربت مناسبت تے چمخ کی بیان دا حد مشرکینو اور دلتا ہم بیان دا حد مشرکینو اور تلقین دا استقامت تے پا عہد بانی از استقامو چی دی پوادہ بانی محکمی نو تاسو مسر وعدہ نماتا ہوئے او کدی وعدہ خلافی کئی او ماتے کنو خود با بیو سر مقابلہ کوئے کان فی ما قبلو بیان عہد المشرکین او نا ایزن بیان عہدهم وتلقین الاستقامت علی العہد اذا استقامون چکل دی مستقیمی نو بیا تلقین دی استقامت دی تو دا دیرو کو خلاصہ بیان وجه المخاصمت مع الكفار بیان دا وجه دا مخاصمی دے دا کفارو سرا
بأن ذلك ليس بسبب غرض دنیوی، دی سره مخاصمت د دنیوي غرض په جبانه نه ده، بل بغرض اخروی، بلکې دا د اخروی غرض په جبانه ده. وبيان عناد المنافقین مع المسلمین، بل بیان د عناد د منافقانو د مسلمانانو سره، بیان نفاقهم او بیان د نفاق د منافقینو دی. والترغیب الى الجهاد، او ترغیب د چکم نه جهاد تا، ومن مقصد الجهاد، او بیان د مقصد د جهاد دی چې د جهاد مقصد څه دی؟ اعلاء د کلمت الله دا، اخلاء د عالم د فساد نه. وان الجنه سلعه غالیه، جنت چې دا ګران سلعه ده، دا آسانه نه ملاویږي. حفت الجنه بالمکاره، جنت په مکاریو کو پڑتے، حفت النار بالشهوات، اور په شهواتو کې پڑتے. وان دخول الجنه يكون بعد الفوز في الامتحان، جنت ته دخول کی راضی دا بپست کامیابی راضی په امتحان به درمانی راضی چې کامیاب شي نو بیا به ال جنت ته داخليږي. عند الامتحان کمرور او یوهان امه سړی یا درون شي او یا چې د سپک شي، بل به حاتی د علم د الله تعالی دی او چې کم دینو بیان د فواید د جهاد دی چې جهاد کې څومره فائدې دي، څومره مصلحتونه دي پدې کې. کیف یکون المشرک عهد، څنګه په پان مشرکان عهد معنا لا یکون انسان دار انکار دی، نشته د دې وعده نه ده عند الله باندې عند رسوله، رسول الله باندې. الا الذين عتم من المسجد الحرام، مگر هغه کسان چې دوی معاهده کړي د مسجد حرام سره، چې قریش سره معاهده شوی مسجد حرام سره، فمستقاموا لكم، سو بدی مستقیمی تاسو ته په وعده باندې، فاستقیموا لهم، تاسو دې د پاره مستقیم اوسئ. دی مستقیمو په دی باندې خورست دی دا وعده ما تکړه. په دی شپږم کاجت باندې حضور علیہ السلام خوب لیدلو چې منګه تلیو د بیت الله شریف طواف کو، د حج موقع نه وا، خو د حرم محترم سره د دې صحابه کرامو محبتو مینه وا، نو هغه وی لړ بشو عمره به وکړو، بیا به راځو. مقام حدیبیه ته ورسېدو، کفار مصادمت کو، اوس موږ مړی کړی دي، اوس راځي د مونږ کور ته، دا د کمزوري دل به خلقو ګرځي. یو جاهلی ننګ وته ودرېدو، ډېرې خبرې ترې وشولې، گفتو شنی ډېر وشو. هغې نه پس فیصله په دې وشوله چې څه کال به ناکام واپس ځئ، آینده کال به راځئ او تورې به راوړئ، فقط په تیکو کې بند دي، نور وسله به هم در راوړئ. زنګ نه درغې تاسو ته مونږ ته به واپس کوئ، که تاسو نه مونږ ته او تانه مونږ به نه واپس کوو. او یو پکې دا وه چې حضور کم عاهدینو په مکه کې په دې به تاسو د سندزي نه کوئ او به په تاسو نه کوي. یو شرط پکې دا و، دیو لګېدل د حضور علیہ السلام حلیفان چې کومو هغه بنو خزاعه، دی مقابل بنو بکرو، خو لږې بنو بکرو سره پټ امداد وکړو، دی پې ووالو. بس هغې دوه تنه ولیږل او نبي اسلام ته مسجد نبوي کې هغه خپل مقصد په اشعار او قصیده کې وویل چې موږ ستا د مشرانو نه حلیفان راغلي یو. قریشو لګېدل، بنو بکر سره امداد وکړو، موږ پې ووالو. نبی کریم علیہ السلام دی وم کال باندې دا دغه چې کوم دی بیا وکړه عمرة القضا، او اتم کال باندې بیا اراده د فتح مکې دا ولرله. نو دغه چې کوم دی نو هغه نقصان دیو کو، غدر دیو کو، نو بس صلح چې دی ماته شولن. ان الله يحب المتقین، بیشک الله خوښوي متقین پرهیزګاران. کیفا څنګه چې کوم دی نو دی هغه پابندی د خپل وعدیو کی بلکې نه کوي. وینظروا علیکم، کدی غلبو کی په تاسو باندې، لا يرقبوا فیکم الا ولا ذمه، دی انتظار نه کی په تاسو کې د قرابت او نه د عهد، نه د خپلولی ته بیا ګوري او نه چې کم دی هغه عهد ته ګوري، استه نه ګوري. یردونکم بافواههم، تاسو رضا کی په خلو درته وایي چې زموږ منځ کې مصالحت دی. وتابع قلوبهم، انکار کی اړونه د دي، او اکثرهم فاسقون، اکثر دین فاسقان دی، د خدای د طاعت نه بهر دي. اشتروا بآیات الله ثمنا قلیلا، علی د خدای په آیتونو باندې قیمت لږ دی، تحریف پکې کوي، بدلی یې لکه څنګه د یهودو خصلتو، د یهودو شیوه وه. فصدوا عن سبیله،
دی منکی خلق دلار د خداینا انهم ساء ما كانوا يعملون بیا دی بد دی هغه دی کوم عمل کوي بیا الله تاکیدن وی لا يقوم في مؤمن الا ولا ذمه دی انتظار نه کوي رعایت نه کوي پشان د مؤمن کې د قرابت او نه د عهد اولئکم المعتدون دا کسان تجاوز کوونکي دي د حد نه فان تابوا کدی توبه باسلا واقاموا الصلاه ومنذ درو واتوا زکات زکات ورکو فاخوانکم فی الدین بیا مسلمانان دي ستاسو ندی په دین کې منفصل آیات لقوم یعلمون د آیاتنا قوم د پاره یعلمون چې دی پویږي وانکسوا ایمانهم قدیمات قسمون خپل من بعد عهدهم پس توادی د دینا وتعنوا فی دینکم او تعنوا کپ دین ستاسو کې فقاتلوا ائمه الكفر تاسو جهاد کوئ دروسو د کفر سره دل تقاتلوهم ظاهر پکارو وذ مدار په د مضمر شو د پار د بیان د ریاست د کفر د دی انهم لا ایمان لهم دی لقسم دی د قسمونو پابند دي لعلهم ينتهون د پارا چې دی منچی د خپل کفر نام الا تقاد قوما نكسوا ايمانهم یا تاسو قتال نه کوي د داسې قوم سره چې هغه مات کړي وعده خپل او قسمونه خپل وهم باخراج الرسول او دی قص کو په اخراج شول باندې لکه مشوره دانو دک کول او پکې داوا چوبه باس وطن بدر به کو کنه وهم بدؤکم اول مره دی تا شروع کړی د اول کرته اتخشونهم تا دنیا ریګه فلا تخشوا خدای لا چې تاسو یریږئ ان کنتم مؤمنین تاسو مؤمنان یې دا سلطان عبدالحمید چې کم دی هغه په وخت کې واقع پیښ شو چې هغه خوب ولیدو یو دو کسان ورته نبی علیہ السلام ورته وایي چې دا زمانه لري دا سپی زمانه لري هغه چې کوم دی نو چې بیدار شو علماء جمع کړل هغه ته دا ویل هغه ورته چې لړشه مدینه منور کې دارو ضیافت یو ځای مقرر کا دروازه کې کینا ټول اهل مدینه به راځي هغه کسان به پکوي ناراض بخکارش دې چې کوم دی نو لار ورسید په تلوار او دا کار شروع کو خلق ټول لاغه د پکا کسان اون لیدل دا څوک پاتې شي دغلته دوه ملنګان دي وی زه چې ورشو چې وای ګورو هغه وی موږ نه ځو چې وراله نو وای قتل دا خو مغه دي چې کوم د خوب کې لیدلیو هغه اسلام خدا سي او دین نه چا باندې ستاندي اسی نه کوي تلاشي مالاشي او شولا شخکاری نه یو وړه کمره وا جرنده او بنده وا وتویل دا کمره کې سدي دی رنگونه وای ویل دا کې فالتو سامان دی ولکه د دې تلاشي مونږ کو بس دی خو نه چې مې کوي چې کولاو شولا دی سوران شروع کړو د نبی اسلام قبر ته رسول د حضور په مبارک ښکارا شي دی ورننوت پاغي کې او غخپولې بوسوم ورکړه بیا راوته دا مو چل کو بس مونږه دا مشوره کړو چې دا د دینه لرکو د دې زینا بس هغه او خوره به د شپې وړل دریاب ته او څوک به په باندې پویدل نه د شپې به کار کو بس اوس مسله ناشنا پیښه شوه چې د دې بس کیږي مفتیان نه تپوس کیږي غي حیران دي دا خو نه مسله ده بیا چې کوم دینو دا یو حافظ د قرآنو هغه ته دا مسله خو الله دلته صفا ذکر کړی دا چې دلته قطان یو قوم سره قسمونه مات کړل قص کی په اخراج د رسول الله سلام باندې سے خراج د جون کې دے سے اخراج پس دو فات نه دے بس علماء دا خو کړلا هغه شوټ شو او غي نه پس چې کوم دي چاپیرا شکوي لشي دا د قبر نه چاپیرا چې څوک دا چې کوم نینو دا دستندادي دا بیاونه کی دا هغه د اخراج د رسول هغه عام دي که په وفات نه پس یو کو په جون کې قاتلوهم دي سر قتال کوي يعذبهم الله بأيديكم عذاب الله دی لرستاسو په لاسونو باندې ويخزهم خدای به دی رسوا کی
وینصرکم علیہم تا امدادو کی بدی بانی دا فواید دی جہاد ویستور قوم مؤمنین شفابور کی سنو دا قومونو تا ڈونو دا قومونو تا چا مومنان دی ویتو غیظ قلوبهم بو بجی غصد ڈونو دا دی ویتوب اللہ علی من یشاء رجوبو کہ اللہ تعالی کے ارادے ہوشی لکہ ابو سفیان وغیرہ پہ اسلام و شرف شو واللہ علیم حکیم اللہ صاحب دا علم دے اور حکیم دا صاحب دا حکمت دے ام حسبتم یا تاسو گمان کوئے ان تترکو چتاس بپری خودش ہے لما علم اللہ الذین جاہدوا منکم ہرگز بنی جدا کری علم نمراد علم ظہوری دے یمیز مانا دا نبی جدا کری اللہ چو مجاہدین دستاتنا انت من دون اللہ ولا رسولہ اور نبی نسری ما سوا دا اللہ دا رسول دا اللہ مومنان ولیجا بتانا دوستان دا بنی شیوہ تاسو بچے دینو دا غسی جنت تلر شے واللہ خبیر بما تعملون اللہ تعالی خبر پاک تاسو عمل کوئے فیجازیکم طالب داغی مناسب چکم دے جزا در کی ویلے جڑوان دی دا درے مرکو شروع کی گی دا دی سورہ توبانا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان مقبول بیان المخاصمت مع الکفار مخ کی بیان دا مخاصمی و دا کفار سرا وونا بیان حبت اعمالهم فی الخیر دلتا بیان دا حبت اعمال دا دی دے کدی دا خیر کارونا کئی عمل برباد دے فإن الایمان شرط قبول عمل صالح ایمان شرط دا پار قبول دا عمل صالح من صالحا مؤمنن سوک عمل کی صالح حال دے مومنی دا ایمان چے دے شرط احوال بندر شروط دین دا دیرو کو خلاصہ بیان رفع الازار السلاستی بیان دا رفع دا ازار السلاسو دے دیکھ پل دری عذروں با پیش کول لزان دا بہتر ہے دا پارا سو من عمارت المسجد الحرام کہ تعمیر میں حرام کو یو شقایت الحاج حاجانو تمنگ سے رابیور کو اگیلہ چکم دینو ابور کو آبائم و اخوانیم اولیاء او نیول دا دوستانو پلرونو ادرونو دوستان دا دری موانیو دی دا پارا ان استحب الکفر علی الایمان کدی محبت دا کفر دی ایمان لری دیو سر محبت ساتو والتنفیر عن ولایتهم اور تنفیر دا ولایت دوستے دا دینا والتذکر بهم اللہ بما بعد الموت پنور کولی پا حدیث دا اللہ اور پاغا سرا کہ پد دا مرگ راتون کی دی دا دا دیرو کو خلاصہ ما کان ان یعمروا مساجد اللہ دا عباس سے پدی قیدیانو کو نو مومنان اور تویل گورا توم دا حضور مقابلی ترازی او ستا چی دے نو روارے دے قریبی رشتہ دار دے او زورنے اور تکولا او تیتا سنگ بدے ذکر کوئے زنگ خوبائی نوی ذکر کوئے پیستاسو سو خوبائی دی وی منگ دا مسجد حرام تعمیر کرے دے یو حاجانو تا شقایت ورکو دا کو اقبل خوبائی ذکر کولی نو اللہ داغی متعلق ذکر فرمائیم نشتر مشرکانو لرا چی دی تعمیرو کی دا مساجد اللہ شاید انفسهم بالکفر اندی شہادت کو ان کی پخبل زانو بانی پا کفر سرام اولئک حبطت اعمالهم دا کسان برباد دی اعمال دیم وفی النار هم خالدون دی بپور کے ہمیشہ انما مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر تعمیر کئی جوڑی جماعتون دا خدایات ایمان پا اللہ راوڑی اور پر از آخر بانی واقام الصلاة امن ددری وآت الزکاة و زکاة ورکی ولم یخش الا اللہ نیری کی احدن دیوتننا مسلم فرغ دا مگر دا اللہ نا فاسا اولئک انکون من دغا کسان پہ ہدایت مندون کو نندن کی تش پہ شقایت الحاج مات المسجد حرام دے بانی کار نہیں کی اجعلتم ایا گردوئے تاسو شقایت الحاجی سیرابی دا حاجی وعماد المسجد حرام اور جوڑول دا مسجد حرام کمن آمنا کا ایمان من آمنا پشان دی ایمان کی مانے روی پا اللہ بانے تاسو ایمان سر دا برابر ہوئے نا ندی برابر پا اللہ بانے والم آخر وجاد فی سبیل اللہ اور جہاد کی پلار دا خدے کی لا استوون عند اللہ دا برابر ندی پنیز دا اللہ بانے واللہ لا یهدی القوم الظالمین اللہ ہدایت نکی یو قوم ظالم تا دا عباس سے دا قول اغرد نازل شم الذین آمنوا آکسان چی مانے روڑے دے وہاجروا ہجرت کرے دے
وجاهدوا فی جهاد کی پر لار د خدای کې دا ترغیب چې ایمان تا، ہجرت تا، جہاد بالنفس تا، جہاد بالمال تا، باموالهم وانفسهم پمالو په نفسونو باندې اعظم درجه عند الله لوی د درجه نه پنځ د الله باندې اولئکم الفائزون. دیکھ جماعت کے دی اعظم دی جہاد د درجه نه پنځ د الله باندې اولئکم الفائزون او دا کسان کامیابی مندون کی دی. یبشرهم ربهم دا دیا کامیابی دا خوشخبری کی رب دی طرف دی برحمت منو پر رحمت سره دا اللہ را طرفنا وردوانین او پر زاد اللہ سره وجنات او پر جنتون سره لهم فیها نعیم مقیم دی دا پار پدی کی نعمت دی مقیم دائم او ثابت کر خالدین فیها ہمیشہ بھئی بدی جنت کی ابدا تر ابدا پوری تاغی سے انتہا نشتا. ان اللہ عنده اجر عظیم بے شک اللہ بندبانی اجر عظیم دے لے اجر دے کن. دا اس بلعود دی دا پار داو پلرونا رونا دوستان اغی سر چکم دے اغا پا کفر باندیو نو اللہ دا دی عذرم دفع کئی. ان اللہ عنده اجر عظیم یا الذین آمنوا اے مومنانو لا تخذوا آباکم و اخوانکم اولیاء منی سے پلرونا رونا دوستان ان استحب الکفر علی ایمان کچردی خوخی کفر پہ ایمان بانی دی سر تعلق مساتے میں تولہم منکم سوک دوسری ساری سر لتا سنا اولیکم الظالمون دا کسان ظالمان دینو. قل انکان آباؤکم تو تے کچروی پلرون استاتو بشرتے و ابناؤکم زامن استاتو اخوانکم منون استاتو و ازواجکم زنان استاتو عشیرتکم او ڈل استاتو و اموال اقترفتموها او من تاسو کسب کری و تیار تخصون کسادها چاہے یہ کوٹوال نہ کچردا من اسلام روی دا تیارت بم کوٹشی و مساکن تردونها آن مساکن تاسو پاگی راضی ہے اگر محلات بدر نہ پاتی شی دا سی احب الیکم دا محبوبی تاسو تا دا خبر شراغی دا پارا کانا دا پارا محبوبی تاسو دا اللہ نا دا رسول دا اللہ نا ادیاد نا پلار دا خدے کے نفرات سجل فترکتم الحجرتا حجرت پریگ دے نفتربسو انتظار کرے دا اللہ دا عذاب اتیتی اللہ بے امرے چا اللہ راتلو کی پخپل امر سرا او چا خپل دا اللہ فیصلہ دا واللہ لا دل قوم او فاسقین اللہ ہدایت نکی قوم تا چا فاسقانی ادو خدے دا تاد نا باہر او بیرونی. دا سلورم رکو شروع کیگی دا سورہ توبہ نا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبل الترغیب الى الجہاد وہاونا بیان النصرت فی مواطن الجہاد ترغیبا للمجاہدین فی مزید سیف الجہاد. مخ کی ترغیب جہاد تا دلتا بیان نصرت الہی دے پا مواطن دی جہاد کے دا پار ترغیب دا مجاہدینو پا مزید سائق پا جہاد کے و ازدیادا لحوصلتہم دا دید حوصلی زیادت والے دے والنصر فی حقیقت من اللہ تعالی لا بکت العدد والعدد حقیقی امداد دا اللہ دے دا پا دیروالی دا سامان اور پا دیروالی دا شمیر پا دی باندے نہ دے کرنے. دا دی تلورم رکو خلاصہ بیان العذرین بأن قلت العدد وفقدان ضروریات الجہاد لیسر مانعا للجہاد. دا دی عذر بیان دے چا قلت دا عدد او نشوال دا ضروریات دا جہاد دا معنی دا جہاد نہ دے. ان الجہاد مع من یکونو جہاد بچا سرکی انہو لا ينبغي العجب علی الکسرتی عجب پا کسرت باندے نہ دے پکا چسرے پا کسرت باندے خوشحال شی کہ منگ دیری کو خیری. بیان نعمت بنزول سکینت بیان پا نزول سکینی دی اطمینان سرا وان الجزیت ذلت اور دا جزیہ چکم دا ذلت تے رسوائی دا کر. دا دی رکو خلاصہ دا لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرتن تائی امداد کو تا اللہ پڑی رزینو کے پا غزوہ بدر کے پا غزوہ بنو قریظہ کے دا غزوہ بنو نذیر کے نور دی امثال شو پڑی رزینو کے ویوم حنین تا امداد پا دا حنین بانی حنین یا وادیوہ پا مابین مکہ و دا طائف کے چکل نبی علیہ السلام دا فتح مکہ نا فارغ شو
اهل مکه ټول جمع کړیو په مسجد حرام کې ول صدر سره حکم خلق ویل چې نن به اهل مکه بالکل ختم کی و دی وته ویل چې والله لقد آثرك الله علينا وان كنا لخاطئين اد یوسف اندرون جواب ورکړ ته الله موږ باندې غوړه کی موږ خطا کارو تو اذهبوا فانتم الطلقاء زي ما معاف کړئ تاسو معاف یې پای کې په زرګونو خلق په اسلام او شرف شو 2009 مسلم دا په حنین په جهاد کې شریک شو لزر دی راغلی فاطمه کې د پاره او دول سره شو دی وخت دی ویل لن نغلب يوم من قله نن موږ د کمی په موږ نه کمزوري کیږو موږ دول سره کسانو او بلکې موږ داله پاس 300 کسانو هغه تیرانداز قوم زې په ورونو کې وتناسو اول چې شروع شو ایله دی کامیابی رااله ځنه خلک غنیمت تاخته شو الته تیراندازی په شروع کړه بس شکست چې کم نه داراغه فتح په شکست باندې بدل شو نبی اسلام دلک کسان پاتې شو حضور په خپل بغل باندې ادا به ویل ان النبي لا كذب انا ابن عبد المطلب ذ نبی ما یک درون استا ته عبد المطلب ما دوباره بیا اعلان شو دوباره خلق را جمع شو حضور اسلام ته چاویل چې جاءوا ببکرتهم د سیل می سبراله خان او بزی او خزی او واړو ټول را په مخ کړو هم لنا ان شاء الله دا بزمږي بس چې کله جهاد بیا شروع شو فتح رالاله شپږ زره خپای کې आवाज قیدان دا چې بزرګونو باندې خانو اگر دې بزیوي ټول عوامل د مؤمنانو په لاس کې رالاله دا غد حنین واقع ده هغه ول کې دی له عجب راغلو الله توخلا چې دا امداد چې دی دا کامیابی او نصرت چې دی دا په کثرت د عدد او عدد باندې نه دی کنه تاسو امداد کو پډیرو زینو کې رد حنین باندې چې کله تاسو عجب درکړي ډیروالي ستاسو فلم تون عنكم شيئا دفونه ک کثرت ستاسو د تاسو د شي وضاقت عليكم الارض تنگ شو تاسو باندې زمکا بما رحبت سرد ارتوالنا ارتد مکه په تنگ شو ثم وليتم مدبرين وګرځه شاګردون کی ثم الله سکینت علی رسوله الله ک لاندر ک سکینه خپل پر رسول خپل باندې اپ مومنانو باندې دوباره بیا تیار شو ان لم تروها الاحکر ملائکی چې تاسو لیدلنا عذاب الکفرون عذاب ورکا څنګه کافرانو وذالک جزاء الکافرین دا جزاء د کافرانو دا ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء بیا رجوع ک الله په قبول توبه سره پل دینا پچای اراده ولري په اسلام سره چاله توفیق ورکړ والله غفور رحیم الله بخون کے رحم کون کے دے یا الذین آمنوا اے مومنانو انما المشرکون نجس نرنگ من مشرکین چی دی دا پلیت تی دا دی نجاست تا اعتقاد دے پر من حرم بعد عام حامدہ نبنی کی من حرام تا پد دے کالنا پتور دا غلبی سرا وین خفتم عیلتا تا دے گے دا فقرنا چی دن تجارت با قطشی تعلق بوندی سرا خراب شی فیقم اللہ من فضلہی زر چاک بے پرواہ کی اللہ دخل فضل نہ انشاء کے ارادے ہوشی ان اللہ علیم حکیم بشک اللہ سے علم و دا حکمت تے حسن سے قوائی چی دا پلیت تی اچھا سر مصافاو کلاس زمین جی دا پلیت تی کنا دین و بلاس زمین جی اور منگوی چی دین امران نجاست اعتقادی دے ایک حدود تب جماعت تا مسجد نبوی تا یہود براتل اور نصارا براتل مشرکان براتل تبلیغ اور تکو او خات چدین واغا سمامه چې کوم دی هغه مومنانو نیولو جماعت کې قید کړو ستن پوری تړلو د به سام سمامه کیف حالو کا څنګه دی اور توي خال دی ان تقتل زاد من که قتل لیکم د وینې خون به قتل کې دباو مقدماوی نه به بیا رنگ راوړي دا به ځای نه جی او بیا ورته وای وان تحسین کې احسان وکړو تاسو عالم منعم نو په محسن باندې وته کې زوی ساده احسان قدر کوما وان تطلب مالفا نو فصل کمال دی پکاري وای چې سونه مال درکم بیا چې کم دین حضور تقونه کلاړتنا بلر بیا د دې خبرو کې پدری مرچ بیا ورته ویل ته اطلق سمامه پرانه ځای حضور ته انکشاف وشو ډیلر خوا کې نږدې او به هغه کې غسل وکړ بیا راغې ته ویل چې نن نمخ کې استاد دین نه مبغوض دین ماتنو استاد کې مبغوض کله ماتنو تار چې مبغوض چیرې ماتنو نن استاد دین استاکل استاد چې ټول محبوب شو زه عمره په اراده روانو ما سامرګرونی علما
او زمرو کم کونکم نبی اسلام ته عمره کا دې چلار عمره طواف کو الته چاولی دو ها تاسو ته صحابي شوی وزه صحابي د مسلمان شوی ما او یاد ساتای د یمامی غنم بدر باندې بن کم داغي چې کم دینو هغه اختیار او چارج ما سره دی چې سو نبی اسلام حکم نین کړي نو دینه معلومه شو چې مشرکان جمعه تراتل دا منی دا نجاست چه دے دا نجاست اعتقادی دے کنا وَإِنْ خِفْتُمْ عِلَةً او کتے اے گئے فقرنا اللہ غنی کی تعلق پل فضلنا کہرادے ہوشی اللہ علیم و حکیم دنو قاتل علم باللہ ولا بالیوم الآخر بیا ترغیب دے جہاد تا قتال کے احسان کی مان نروی پا اللہ بانی نہ پر آخر بانی ولی حرم ما حرم اللہ و رسولو نہ حرام نگنی اگر چا اللہ حرام کے رسول حرام کری دی دکور حلال حرامی جو کری دی ولن دین الحق دی اعتقاد لري د دین حق اوت الکتاب ته ورکړي کتاب حتی الجزیه چې دی ورکی جزیه عن یدین پخپل لا دین چې جزیه په پخپل لا ورکی وکیل مکیل وینه ورکی هم صاغرون حال لاره چې دی ذلیل وی اذلاء منقادون لحکم الاسلام ذلیلان وی او دی تابعداري د پاره د حکم الاسلام داس کې د خاتمه په فاتحه باندې چې ورکوټي پیدائشي اذان ورته وای نو چې قبر کې کېګ دی بیا مرتازان وي ځاندار ګیره کټوره په نکریزو نه جایز ده ژړ رنگ ورکه نه جایز ده او کو اسما ورکه انو بیا چې کوم دینو هغه منه ده حدیث کې چا خبره شي دیبا ګیره توري په شان د ججورو او چې کوم دینو د مارغانو لئن رائحة الجنتی لجنت بوئی منمومی کرے رکو کے فتح ورکینا بیاب دعا قنوت نرازی سجدہ صحابہ کئی رکو فرض دا دعا قنوت واجب دے انتقال لفرن واجب ہوتا دا منع دے کرے روکی گی دا سورہ توبہ نا دا دیرو کو مخ کے سرا داربت مناسبت تے کہ مخ کے اللہ پاک ترغیب ذکر کہو جہاد تا اور دل تک مخ کے مذمت د مشرکینو اوش او دلتا بیان دے دا مذمت دا اہل کتابو التا مذمتو دا مشرکینو او دلتا مذمت دے دا اہل کتابو ددی رکو خلاصہ المسلمون یجاہدون مع کفار العالم دا مسلمانان چی دی دا طول کفار دا عالم سر جہاد کی فلا بد لهم من الاستراحة فی الاشہر الحرم دی دا پارا استراحت پکار دے پاشر حرم کی جدا سلور میں آشتی دی درے متوالی ایو رجب فرد بل بیان غلبت الاسلام حجتن و حکومتن بیان دا غلبی دے اسلام دے ام پہ اعتبار دا دلیل سرا ام پہ اعتبار دا حکومت سرا فإن حجج الاسلام غالبتن دے اسلام حجج چکم دی دا غالب دی وکذل حکومتو مادام الحکومت مطیعین للہ ولی رسولی ترسو پوری اہل حکومت مطیعین دا اللہ دا رسول وی نو دی بخام خا چکم دی نو دا کامیاب واما غلبت کفار زماننا فلزو فی ایماننا دا زنگ پر کمزوری دا نو وبیان کفریات الیہود والنصارى بیان دا کفریات دا یہود دا نصارى دے وبین ارادات من اطفاء نور اللہ تعالی
او بیان د ارادو د دی دی چې مړ کول دي د نور د الله تعالی چې دین اسلام دی و بیان خیبت رجائهم او بیان د خیبت اغا ناکامه د امید د دی دی چې دی الله په امیدونو کې ناکام کړ وتعلیم الاحتراز عن اكل اموال الناس بطريق ممنوع تعلیم د احتراز د پردو مالونو خړلو نه په طریقې ممنوع سره وبيان مذمه الكنز او بیان د مذمت د کند الذي لا يؤدى زکاته چې زکات ادا یې غته کنز وایي والتذکیر بما بعد الموت وبیان الرد على النسیء نسید دی په اصطلاح کې او رسمو دی به حرمت دیو میں تجبل بڑے تکو سکال برجب فلانے میں کرا دی آغا حساب عدل بدل کړو ایت نسی ویل شو نو دا غیرت بوم الله نازل کی وقالت اليهود ويهوديان عزیر ابن اللہ عزیر السلام دخدای زید اعوذ باللہ وقالت النصارى نسأل المسيح ابن الله عیسی السلام دخدای زید زار قول بافواههم دا د دی وینا د پخپل خلو لا دلیل لهم على ذلك پدیس دلیل نشتا بلکہ دلیل د دې په بطلان دی دعاون قول الذين كفروا من قبل دی مشابهت کی د وینا کسان تر کفر په خادي کې مشرکان دي ای ملائکو تو بنات اللہ ہوئی قاتلهم اللہ اللہ دی ہلاکی انا یفکون کم تری اڑولی شد حقنا ات احبارم و رہبانم اربابا من دون اللہ نسلی دی اقبل عالمان اقبل پیران عابدان ارباب ما سوادان اگی حلال حلال گی دی حرام حرام گنی والمسیح ابن مریم دانا میسی ابن مریم اگی نیولے دے اغاوم چې دینو الہ ورته وي وما امروا ندی مامور دی الا ليعبدوا الها واحدا متعبادی یو الہ چې ذاتاً صفاتاً عبادتاً امرا حکما یو دی لا الہ الا هو اعید الله نبل سو سبحان عما یشركون الله هغه چې دی شریک پیدا کړي الله سره یریدون یطفئوا نور الله دا د دې غیر عادي ذکر کی بده دی اراده لري چې مړ کی نور د الله چغا رنا د اسلام دا رنا د قرآن دا بیا فهم په خپل خلو باندې پوکي ولا ور کوي او یا بالله انکار کی الله د دې د مړ کولو نه الا مگر چې تام کی نور خپل ولو کرہ الکافرون اگر کده کافرانو دا خبره بدی شي وارسل رسول بالهدى ودين الحق حق لرال الدين كله پاک رضا چې لګل رسول په هدایت سره په دین حق سره چې دین اسلام دی چې غلبور کی دتا پټولو دینونو باندې دین د اسلام پر غالب دی قرآن د ټولو کتابونو ناسخ دی ولو کرہ المشرکون اگر کله مشرکانو دا خبره بدی شي د اسلام حکومت همیشه د اسلامی دلایلم غالب دی او د اسلام حکومتم غالب راغله دی هغه خلیفہ معتصم بالله واقع مخکم درته ویلی و چې بوډای یو نصرانی بادشاہ جیل ته دن کولا هغه ول چې ما داسې خلیفہ دې که خبر چې 2000 سونو ما بس راوي هغه ول تا ته ګوره بوډای 2000 سونو ته ګوره یو شاعر دا خبر اولیدا واپس راغ سیاحت بند کو او په قصیده کې په اشعارو کې خلیفہ معتصم په دربار کې دا خبره بیان کړه هغه دې غصه نه داسې تو شو ولدا افسانه وکړه واقعات دي ما په خپل سترګو لیدله سیاحت مې بند کړ قسم وخور $100 سونی تیار خوراک دې په ما منی ای باندې کافی وخت تیر شو بس پای حمله وکړه هغه حیران شي ما سامنے کې معاهده وا وتا بوډای ولې دن نکړی دا هغه حیران شوی بوډای چراويستا ما ستا واده پوره کړه 2000 سو تا پته راوته دی ظالم تما ویلیو چې داسې خلیفہ دې زمون که خبر شو 2000 سو ما پس راولي دا د اسلام غلبه وا یو وخت یو خلق د جزین مؤمنات بڑا کړو خلیفہ نوشي زمانہ وا بس خلق ارکین دولت تو تناسو او بیا چې کم دینو یو رسو کیږي خلیفہ ډیر په غوسو بیا قلم ته مدوات ته نزدیک و دا خط جواب کو تولی کړل
چې الجواب ما تراه لا ما تقرأو، جواب ای چې تبه ویني دته په خط لیکل نه در کوم چې سبي او بس حمله پاغمانه وکړه او بس هغه اعلان وکړ. دا د اسلام غلبه وکړه. یا الذین آمنو، اے مومنانو، ان کثیرا من الاحبار، ډیر د علماء د یهودنا و رهبان د دې د عابدانو نه، اموال الناس بالباطل، خوري مال نه په باطل سره، په رشوتونو سره، په تحریف باندې هغه مسله کې، ويسدونا عن امنکی خلق دلائل د خداینا، یذون ذهب والفضه، اګه خزانه کې سره او سپین، ولې په دینی په زکات نه ور کوي، بشر من عذاب علیم، دې خبر او په عذاب دردناک سره، مالی فی نار جهنم، چې ګرم کړی شي دا په دې ورونو معمالونو باندې، په دې سور سپینو باندې پور جهنم کې، تو اجباهم دی له دا ور کولی شي په تندو د دی باندې، او جنوبهم پاړخونو باندې، دوی په شاګانو دی باندې، یقالم دی تبویل شي هذا ما کنستم لانفسکم، تا خزانه کی نفسونو د پاره، او ما کنتم تکنزون، اوس تاسو کوم خزانه کو جزا داغه سزا داغه دا اوسکه، او داغه وجه دا چې دې مسکینین تندې او تطریب کول، چې بدیو نشینو ډډه کی ورتا، چې بن انشاء کی ورتا، الله د دې دروزونو تخصیص کو فرمایا. ان اشور عند الله 12 نبی کتاب الله، بیشک اشبیر د میاشتو پنځ د الله باندې 12 ته د خدای په کتاب کې 12 میاشتې کال له یوم خلق السماوات والارض، پیدا کی اسمان او هغه نه دا کالونه دا شروع دي، منها 4 حرم، دین سلول مات محرم دي، ذیقعد ذوالحج محرم او یو رجب فرد، ذالک الدین القیم، دا دین استوار دے، فلا تظلموا فی انفسکم، ظلم مکو په دې کې بزان خپل باندې پنا فرمانه د خالق سره. قال مشرکین کافتن، تاسو قتال مشرکین سره جميعا پټول میاشتو کې پټول سره jihad کوي، مغله کدی تاسو jihad کی کافتن، وعلموا تاسو پوښه ان الله مع المتقین، الله د پرهیزګارانو سره دی، نصرن وعونن کنه. دا د دې غ رسم دا غیرت دی. انما النسیء، دا نسی چې تاخير د حرمت دیو مې بلی دا زیادت دا عادت په کفر کې، یدل به الذین کفرون، گمراه به آکسان چې کافران دي، یحلون عامن، حلال غنی دی مې لريو کال، حنو عامن بل کال حرام غنی، یو کال حلال کې داخل کی، صد پارا لیوات عدت ما حرم الله، چې موافقت کې د شمیر چې الله حرام، خو څلور میاشتې دی هغه موږ پوره کوو، کدا سلوری او کنوری، فیحل ما حرم الله، حلال غنی هغه چې حرام کړ الله پاک، ظلم سو اعمالهم، هدی بد اعمال دي، والله لا يهدي القوم الكافرين، لنی قوم کافر تا چې د کوم خلقو خاتمه په کفر باندې. د شپږم رکوع شروع کیږي د سوره توبه نه، د دې رکوع مخکې سره د عربت مناسبت ته، مخکې مذمت د مشرکینو او مذمت د اهل کتابو، او دلته بیان د ترغیب د جهاد ته د دې سره، چر کله دا مذموم قوم دی، که یهود دي که نصارا دي که مشرکان دي، نو دې سره جهاد وکړي، دفعا لکفرهم، په دفع د کفر د دي، الذي منذرت الماده الفاسده، د دې مثال د ماده فاسد دی، په دې کې خطر دی، سرایت او تعدی تا نور خلق تا. ولذا جهاد کوم دی، د دې مثال خدا آپریشن دی، کني جهاد کې تخریب د بلاد الله وی، تعذیب د عباد الله وی، څوک پکې قتل شي، څوک پکې رون شي، څوک پکې شل شي، څوک پکې ګډ شي، دا پکې تکلیفونه پکې را دي، خو دینه مقصد د حسن لغیره دی، چې دې کې دفع د کفر د کافرانو، چې دا ماده د کفر دا سرایتونو کې نور تا، لکه بدن کې ځای خراب شي، د بل علاج نه چې دا ځای لرکول غواړي، نو کدا نه لرکای نو ټول بدن ته بصیرات کی بیا به نقصان جوړیږي. د قسم مثال د جهاد دی چې دا سرایت نور بدن ته داونه کی، د ټول بنی آدم مثال خو یو چې دینو بدن دی، نو چوزه کې نقصان جوړ شي، کته علاج نه کوي نو بس هغه با سرایت ببل طرف ته وکي. د دې رکو خلاصہ لابد لکافة المسلمین ان یجاهدوا فی بعض الحالات، مجاہدین لپاره پکا چې بعض حالات کې به ټول جهاد کوي، کن نفیر العام، لکه نفیر عام کې راشي،
او غلبه د کفار راشي، و بیان المنت علی النبی صلی الله علیه وسلم، او بیان د احسان د الله دی په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې، وان حال بعض المنافقین، بیان د حال بعض منافقینو دی، او بیان د عذر باطل د دوی دی، او بیان د حقارت د دنیا دی او د نفاست د آخرت.